پلنډاکی ورته دیرا سرتور فقیر دے پلنډاکی ورته دیرا سرتور فقیر دے ډنګ پیرنګې د ځان په ویر دے ملګرو دا سرتور فقیر څوک چې دنه ډنګ پیرنګې په ویر باندې او صرف ډنګ پیرنګې نه بلکې ټول پیرنګې اندی په ویر باندې نو د نن ویډیو کې د سرتور فقیر په اړه باندې در سره معلومات شیر کوم د مولا مستانا لیونې مولا او سرتور فقیر دا د یو سړی القابات دي چې هغه باندې مشهور دی نوم یې اسد الله او زوی د بونیر د ملک د ریګانو وکړي کې د 1820 او د 1830 په مینس کې پیدا شو او په 1917 کې لکه سکم سل کاله ژوند ولرو او دا غینه پس په 1917 کې په پتی پور سواد کې وفات شو په دې خپل ژوند کې سرتور فقیر د کومو مرحلو نه تیر شوی دی په کریډیټ سدي چې نن یې موږ یادو نو خبره داسې ده چې دی په ماشوموالو کې سعد الله چې وو نو د نور وړونه بدلو او په هغه زمانه کې لکه د نن نسل یو نیم سل کاله مخکې چې کله دلته کې د علم نومو نه خم نه وه دی د نورو ماشومانو نه اول په دې بدلو چې د وی چې زه به علم حاصلوم او د علم د حاصلولو دې تړب چې کوم دی نه دی هندوستان ته بوتو تر دې پورې چې دی وسطي ایشیا ته لاړو او دی پرې ټوله علاقه کې وګرځېد او چېرته چې داسې علم والا سړی ورته میلاو شو چې د هغه نه سزده کې نه چا سره کتاب ویلی چا سره دوه ویلي او بیا په اخره کې چې کله د هلته نه واپس شو نه لس کاله د په مزار شریف افغانستان کې تیر کړو د استاد په طور باندې د استاد په حیث باندې او دی د تقریبا د شپېتو کالو په عمر کې خپل وطن ته واپس راغلی و او چې کله دی خپل وطن ته واپس راغی نه دلته کې د انګریزانو حکومتو دا د 1890 نه پس خبره ده نو چې دلته د انګریزانو حکومتو نه چې د هغه حالاتو ته وکتل نو د ده په مازغو کې یو بله خبره وسوچلې ده او هغه د جهاد خبره وه چې د خپل وطن د ازادۍ لپاره د انګریز خلاف توره پورته کول پکار دي چې کله د دغه خبرې اعلان وکړو دا خبره خپل خلکو ته ښکاره کړه نو په ریګا کلی کې یو خوشا کې چې د بونیر کم یو سوکلو نه الته کې خلکو د مرسته ونکړه نو مرسته ولې ونکړه ځکه چې هغه خلک خو پوه یو دی خو نوې راغی هغه خلک پوه یو چې د انګریز په ټول هندوستان نیولې دی یا هغې طاقت ډېر دی یا موږ په دې پوزیشن کې نه یو نه هغه یې اصل کې ریئلسټک اپروچ خپل کو چې کله سرتور فقیر ته د ریګا کلی نه هغه پاتې ته رسپانس ملاو نه شو نه ده دا فیصله وکړه چې دا صرف په دې یو سو کلو باندې نه کیږي بلکې مالا د ټولې علاقې دورې پکار دي نو په نیکسټ سو کالونه چې دي نه په هغې کې ده د باجاوړو د دیرو د سوات او د ملکنډ د کلو کلو دورې وکړي نه چې د کلو کلو دورې وکړي نه په سو کاله کې د یو لوی لښکر تیار کړو او بیا اخیر هغه رز راله کمرس چې د ده په ارمان و چې زه به د انګریز خلاف توره پورته کوم او د هغې خلاف به جهاد کوم نو دا په 1897 کال کې بالکل په یو ورځ باندې په 26 جولای باندې او په یو وخت باندې نه ماسخوتن 9 بجې سرتور فقیر په قیادت کې 2 لښکرې د 8 زرو او د 2 لسو زرو په یو ځل باندې د چکدرې په کلی باندې او د ملکنډ په چې کوم ځای کې په پولیټیکل ایجنټ د انګریز ناست و د هغې سرکاري دفاترو په هغې باندې حملې وکړې نو چې په یو وخت باندې د ماسخوتن 9 بجې کله په انګریز باندې دغسې حملې وشوې نو په ناخبره انګریز باندې یو زلزله راله او هغه د شپږو ورځو پورې نیکسټ شپږو یا 8 ورځو پورې دغه جنگ جاری و او په دغه جنگ کې سرتور فقیر ډیر غټ بری ترلاسه کړ چې د هغې اندازه د دې نه کیږي چې 1819 مجاهدین شهید شو خو بل طرف نه 1500 انګریزان شهید شو چې په هغې کې یو کرنل ومو یو میجر ومو نو چې کله دغسې دا ورځې دغه خبره وچلېده نو د انګریز لاس نه پوره ملکن ډیویژن چې هغه ټیم ټوله علاقه یو ملکن ضلع وه دا د هغې د لاس نه بالکل په وتو کې و نو چې کله په وتو کې و نو دا خبره خو سوړه خبره نه وه نو دا خبره تر دلی پورې ورسېده او مرکزی حکومت چې دی نه هغې په هغې هلته کې اردو کې چې وایي سره جوړ کر بیټ گئے نه هغې کېناستل او سوچ وکړه چې اوس څه کول پکار دي نو د سرتور فقیر د ډیفیټ کولو لپاره د دې لښکر د ډیفیټ کولو لپاره درې بریګیډ آرمی فوج چې کوم دی نو نوی تازه دم راولېږو او چې کله هغه فوج راغې نه هغه یې د درګای نه چې راواړېدل نو په کلو باندې چې کوم دی نه شروع وکړه او کله په یو کلي حمله کړې کله په بل کلي باندې حمله کړې یا پښتانه یې راونیول په سونو باندې پانسي کړل نو د ابتدایي جیت نه پسو چې په اخیری شپه باندې د سرتور فقیر په خپله هم زخمي شوی و نو د ابتدایي جیت نه پس چې کله 3 بریګیډ آرمی د انګریز راغی نو د هغې نه پس سرتور فقیر د هغه لښکر چې کوم دی هغې بایلون کې شو نو د هغې چې په دې بیا بایلون کې شو نو لړل روپو شو پټ شو چې کله پټ شو نو اوس دې کې دې ځای کې یو اهم پوینټ دا دی چې د دیر نواب هم د سرتور فقیر خلاف و او انګریز له سات ورکړ او د سوات شاهي خاندان چې څه وخت پس بیا چې کوم دی نو هلته کې هغه ریاست جوړ شو هغه نو د دې کردار پکې مشکوک دی
مشکوک داسې دی چې ډېر خلک وایي چې دی په لومبي ځل کې سرتور فقیر ته ووایي چې موږ در سره یو خو بیا رستو شو. ډېر خلک وایي انګریز سره یې پټ په پټه باندې رابطه وه. ډېر خلک وایي دی چې غیر جانبدار پاتې شو، نو دا هم دکم دنه ښه ونه شو، بلکې دی له د سرتور فقیر سات ورکول په کار وو. نو هر څه چې دی خو د دی هغه کردار پکې هم لکه دی سرتور فقیر له سات نه دی ورکړی او د دیر نواب خو بالکل مخالفت کړی دی. نو چې کله دغه دی د دغه ځای نه انګریز د نه پټ شو او چار چاپیره د هغې نه پس بیا یو پیری د سرتور فقیر لښکر راجمع کړو او دې پیری په انګریز حمله ونه کړه، بلکې د دیر په نواب باندې حمله وکړه او د دیر په نواب یې ځکه حمله وکړه وي هغه داری کړې ده. خو د دیر د نواب په هغې جنګ کې هم چې دی سرتور فقیر ته شکست وشو او شکست ځکه وشو چې اوس خو هغه سره انګریز هم نو هغه ته دلته کې هم شکست شو. نو د دې نه پس بیا سرتور فقیر څه وخته په راروپوش شو او بیا ویلی شي چې څه وخت پس په خاموشۍ سره چې کوم دی نه د پولیټیکل ایجنټ چې ملکن کمونو هغه سره یې مروغه وکړه او بیا د هغې نه پس چې کوم د ده د ژوند پاتې حصه ده هغه یې په خاموشۍ سره تېره کړه. اوس موږ ته د دې ټولې سټورۍ نه چې دا اول جیت وشو او دا بیا شکست وشو، نو د شکست وجوهات څه دي؟ ولې شکست وشو؟ نو د شکست ړومبۍ وجه دا ده چې پخته هغه آرمی وه، آرمی دا آرمی نه وه، دا خو د ځوانانو یو لښکر وو. نو هغه ټرینډ وو، دی خو ټرینډ وو، دا خو تربیتي یافته نه وو کنه. نو یو د شکست وجه دا ده. دویمه د شکست وجه دا ده چې د پښتنو د اوږد جنګ تجربه نه وه. شپږ ورځې جنګ هغه یاغری وکړو نو ویې ګټو، خو د هغې نه پس چې جنګ اوږدېده نو دی سره خو دومره تجربه نه وه، نو بیا جنګ نه شو کولی. درېیم نمبر دا به د سرتور فقیر بې بنیاده دعوې وي، په هغې بنیاده چې ده به وی چې موږ له بلکه د جنګ بدر په شان فرښتې مدد له راځي، غیبي امداد به راځي، موږ خو جنګ ګټلی دی او جنګ خو بس موږ جنګ کړی نه دی او انګریز دلته نه تښتېدلی نه دی. دا بې بنیاده دعوې هم چې کوم دی نه د هغې شکست ذمهوار دي تر سرحده پورې. بل د دیر د نواب کردار چې کوم دی دا مشکوکه کردار هم دا پکې هم دی. دغه شان د افغانستان بادشاه چې سرتور فقیر له بملا ډب ورکړو چې ته د انګریز خلاف چې کوم دی نو د جنډه پورته کا، توره پورته کا، موږ به در سره یو، بیا دلته کې مدد له رانلل. نو دا پکې هم چې کوم دی یو خبره ده. نو د انګریز جدید اسلحه چې دی سره هغه اسلحه چیرته وي چې هغې کله رالل او هغې سره کمی اسلحه وي، نو هغه اسلحه هم چې کوم دی نه په دې کې دغه ده. او دا تاسو ته پته ده چې صرف په جذبو خو جنګونه نه کیږي، د جنګ لپاره د وسلو هم ضرورت وي. نو دغه ټول چې رایوځای شي، میکس اپ شي، نو د دې نه د سرتور فقیر بیا په دې اوږد جنګ کې هغه شکست جوړ شي. خو موږ د پاره پکې چې کوم دی نه یو لوی سبقدار دی چې سرتور فقیر هغه سړی وو چې دا دومره لښکر خو جمع کړو د شروع زورو او بیا څنګه په پلاننګ باندې حمله وکړه. بیا یې انګریز لا نه د انګریز په مایند کې کم از کم دا خبره کېناسته چې د پښتنو علاقه پښتون وطن دوره په اسانه نه قبضه کیږي. نو د 1857 نوالی تر 1947 پورې 90 سال دي. په 90 سال کې د پښتنو او د انګریزانو 90 جګړې شوې دي. په دغه جګړو کې د امبیلا جګړه هم ده چې په هغې کې انګریز څومره غټه ماته خوړلې ده. او په دې جګړو کې د اجی صاحب تورنګزی هم یو لوی کردار دی. په نورو ویډیوګانو کې به د امبیلا په جنګ او په بله ویډیو کې د اجی صاحب تورنګزو چې کوم کردار و د انګریز خلاف د جهاد، نو په هغې کې به خبره وکړو. د لوی الله په امان.